بسم الله الرحمن الرحیم خوږو ناظرینو السلام علیکم جی خوږو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ په بورې دل قسیم کې موجود یو او دا یو ښایسته پارک دی دلته کې خلک راځي د انجایمنت لپاره دا زمونږ یو مشهر پښتون چې د دوی تعلق د درګې څخه کوټ سره دی او دوی هم راغلي د انجایمنت لپاره نن د جمعې ورځ ده ټول خلک عوامو ده دی او زمونږ دا مشر چې دی د خپل انجایمنت کوي ورزش ته پر راغلی دی ډاکټر صاحب سلامون کوم وعلیکم سلام څنګه چې مازه ټیم قاروي ها مازه ټیم فونیز دی دی کې ډیره زیاته لګي ډاکټر صاحب ترا د ستړي شي موږ